افغان نیوز تلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم د خبراترو په خبرونه کې مو یو ځل بیا هرکلی کوم. هیله ده چې تر پای را سره پاتې شئ. حامد کرزي نن د لویې جرګې په شاندار مراسمو کې وویل چې د 2014 کال پورې به افغانان ټول امنیتي مسؤلیت په خپله غاړه واخلي. یا د موضوع په نننۍ خپرونه کې تر بحث لاندې نیسو. په نننۍ خپرونه کې راسره میلمه دی سیاسي شنونکی ښاغلی اسحاق حتمر او ښاغلی نظامي شنونکی ښاغلی هایګل سلیمان خیل چې ښه راغلاست ورته وایو. خغلی اتمر صاحب لومړی پوښتنه له تاسو نه ده. افغان ولسمشر ډیر باوري ښکارېده او په دې اطمینان کې و چې افغان امنیتي ځواکونه کولی شي چې د خپل هیواد مسؤلیت یا امنیتي مسؤلیت مرحله مرحله په خپله غاړه واخلي. د تاسو تحلیل په دې اړه څه دی؟ ګورئ د افغانستان د امنیت سپارلو مسله بالاخره افغانانو ته باید ورشي. یعنی دا د افغانانو خپل مسؤلیت دی چې دوی باید تر 2014 کاله پورې امنیتي مسؤلیتونه په غاړه واخلي. په دې لاره کې ځینې ستونزې هم موجود دي، ځکه ستونزې به زه تاسو ته په ګوته کوم چې تاسو وګورئ هغه اصناف چې ضرورت دی په نظامي امورو کې موجود دي هغه تر اوسه تکمیل نه دي. هغه لازم تجهیزات چې باید زموږ اردو ته ورکړل شي هغه هم تر اوسه پورې نه تکمیل دی. زه فکر نه کوم که موږ موشه کولای تر 2014 کال پورې ټول تجهیزات او ټول هغه روزنه هم مسلکي روزنه هم ضرور دی. لکه اوس که مثلا موږ وګورو نوي تیارې دي، نوي تیارې نوي پیلوټانو ته او نوي تخنیک او نوي ټکنالوژي ته ضرور لري او دې دپاره روزنه ضرور دی. تر اوسه پورې هغه صنفونه چې په نظامي قطعاتو کې په کار دي لکه زغراوال، پیاده، استحکام، توپچي، مدافع هوا، هوایی قوتونه دغه تر اوسه پورې په نیمګړي حالت کې دي. زه فکر کوم که افغانان تلاش وکړي او نړیوال دوی سره مرسته وکړي، د دوی په روزنه کې، د دوی په تجهیزاتو کې دغه سلا دوی ته ورنه کړي. لکه چې تاسو په تېر وختونو کې ولیدل چې دا سلاګانې بند پاتې کېدل په عملیاتو کې، نو زه فکر کوم که ښه سلا دوی ته ورکړي او ښه روزنه دوی ته ورکړي شي، تجهیزات د دوی برابري او هغه لازم صنفونه په اردو کې چې ضرور دي هغه تشکیل شي او هغه ته روزنه ورکړل شي، د افغانانو دا مسؤلیت دی چې دغه امنیتي مسؤلیت دوی باید تر 2014 کاله پورې واخلي. د بلې خوانه کرزي صاحب خو دا خبره په دې جرګه کې هم باید دی وکړي چې اوولس نور ولایتونه دي چې هغه هم معرفي شي چې په دغه ولایتونو کې انتقال د امنیت باید صورت ومومي. نو زه داسې فکر کوم چې که افغانان او د دوی مرستندوی هیوادونه نړیوال په صاف نیت سره او په تلاش او هڅه سره دوی وشي کولی چې دغه هدف ترلاسه کړي، دا به ښه خبره وي. خو دغه هدف ترلاسه کول هم ډېر ستونزمن ماته ښکاري. مننه. که جنرال صاحب تاسو راته وویل لکه څنګه چې حامد کرزي دا خبره کړې، په کوم اطمینان او ډاډ دا خبره کوي چې د 2014 کال پورې به افغان ځواکونه وکولی شي چې خپل د افغانستان امنیتي مسؤلیت په خپله غاړه واخلي؟ د لوی باغ بخون کې خدای په نامه ګوره ښاغلی کرزی هم دا مسؤلیت لري چې بالاخره چې د افغانستان د دولت په راس کې قرار لري او د افغانستان ساتنه، د افغانستان تمامیت ارضي او د افغانستان استقلال وساتي او په خپله افغانانو چون د افغانانو وطن ده د افغانان دا مکلفیت لري چې دا وطن وساتي. نو کرزی هم باید دا اطمینان د امریکا او د ناتو د قوتو یا د اتحادیه د اروپا نه دا اطمینان حاصل کړی وي. لکه ده چې په خپلو خبرو کې نن وویلي چې نن نه ای خواته د نن نه ای خواته ته 2014 کاله پورې چې د ټول امنیت موږ په خپل افغانانو ته سپارو څه باید وکړو. ده باید دا څه باید وکړو، ده دغه سوال خپله باید د اتحادیه د اروپا او د امریکا سره باید حل کړی وي. یعنی دی هم باید په دې پوه شي په تلویزیونو کې په رسنیو کې په بار بار دا ویلي شوي دي تر څو چې هغه نواقص د اردو تکمیل شوي نه وي د افغانستان امنیت ولو که افغانان کټول تباه شي امنیت به یې ساتي، دا به تسلیموي ولې د ډېرو ستونزو سره به مخامخ کېږو. تاسو څه فکر کوئ افغان ځواکونه یا افغان نړیوال د افغان پوځ دې ته اوس حاضر دی یا د دې جوګه دی چې تر 2014 کال پورې د هېواد ټول امنیت په خپله غاړه واخلي؟ نو ما درته وویلی، ما درته وویلی چې که چېرته دولت پخپله کرزی دیتا متحد وی چې د 2014 کال پورې موږ امنیت په غاړه اخلو، نو باید د امنیتي ارګانو په تقویه کې هم باید فکر کړی وي او
کار دا فکر باید کړی چې کار باید اهل کار ته وسپارل شي په امنیتي ورګارو کې بخصوص په سکتور امنیتي او په دفاعي چارو کې په استخباراتي چارو کې کار اهل کار ته سپارل مهمه ده اما کله چې د اوس موږ خو وینو اوس خو کار اهل کار ته نه ده سپارل شوی که چېرته دې نقطې ته دی متوجه وي چې هغه مسلکي اشخاص هغه مسلکي خلک چې په دې وزارتو کې ایستل شوي دي شل شوي دي له منځه وړل شوي دي په تعصباتو په سمتۍ په ژبه شوي هغه بیرته راولي او دغه امنیتي ارګانونه پرې تقویه کړي نو زموږ دولت په سادګۍ سره کولی شي چې د 2014 کال د خپل امنیت په خپله غاړه واخلي او که چېرته په همدې رقم دوام ولري همدې رقم همدا ظرفیتونه چې دا موجود دي چې په دلس کالو کې موجود دي دا ابتکار نه لري او په کار نه پوهېږي مسلکي نه دي په خپل سر دي که همدې په لاس کې پاتې شي افغانستان ته به ډېر ستونزمنه وي. ډېر ښه اتمر صاحب، که تاسو راته ووایئ لکه څنګه چې ولسمشر دا خبره وکړه چې د 2014 کال پورې به امنیت یا امنیتي وضعیت افغانستان ځواکونو ته افغان ځواکونو ته به امنیتي مسؤلیت سپاري، دا څنګه شونې ده؟ دا خو تاسو وګورئ موږ ځینې ضرورتونه لرو په نظامي برخه کې. کله چې موږ دا وایو چې 2014 کال پورې نړیوال یا امریکایان د دې ځینه وځي او هغوی به ځینې بیسونه او ځینې بیکاپ یا مثلا هوایي بیکاپ افغانانو ته ورکوي، نو دا یو میکانیزم ته ضرورت لري. دا یعنې داسې یو توافق باید د غربیانو یا د امریکایانو د افغانانو سره وي چې زه په اغلب ګمان زه فکر کوم چې دغه ټول مسایل به په دې ستراتیژیک پلان کې په دې ستراتیژیک پیمان کې باید شامل وي چې دوی څه نوه د افغانستان د فضایي حریم څخه دفاع کولی شي، ځکه د افغانستان موقعیت داسې نه دی چې زموږ دغه اردو د سیمې د هیوادونو د اردو سره موږ پرتله کړو یا هغه تهدیدونو سره مقایسه کړو چې د اټومي هیوادونو چې زموږ ګاونډیان دي نو هغوی سره زموږ قوت برابري دا داسې نه دی. زه فکر کوم که نړیوال غواړي چې موږ سره په دوامداره توګه یو ستراتیژیک ملګری پاتې شي نو دغه ټول میکانیزم باید په دغه پیمان کې درج وي چې دوی د افغانستان د قلمرو نه څنګه د بیکاپ ساتنه کوي، یعنی مرسته کوي زموږ ملي اردو سره او د فضا نه څنګه استفاده کوي، څومره دوی خپل ظرفیتونه په دغه افغانستان کې دوی ساتي چې موږ سره د یو مرستندوی هیواد په توګه باندې څه فکر کوئ؟ لکه څنګه چې تاسو بیا ورته اشاره وکړه د نړیوالې مرستې او په دغه برخه لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه وي او که نه به وي؟ زه داسې فکر کوم که افغانان یو خو دا خبره ده چې نړیوال یو ضرورت دی چې افغانستان ته راغلی او دا د افغانانو دپاره یو ضرورت دی چې دوی پاتې شي، خو زما ویره دا دی چې زه داسې فکر کوم چې استخباراتي کړۍ په نظام کې او د همسایګانو د استخبارات په نظام کې او د دوی لاسوهنه په داخل د نظام کې دومره زیات دی چې زه فکر کوم دغه پیمان استراتیژیک به هم هغسې چې افغانانو دپاره ضرورت دی هغسې به دوی هغه شرایط هغه کې نوي ځای شوي. نو زما ویره دا دی چې نشي دا چې دغسې جرګې چې اوس دایر دي دغسې یو فتوا ورکړي چې دغه نړیوال دې ته اړ وباسي چې د افغانستانه پوره خپل بستره وتړي. دا د افغانانو د خلکو د افغان د ولس یو لوی تشویش دی. زه په دې باور او اند یم که واقعا زموږ دولت دا وغواړي چې دوی و دا یو ضرورت دی چې افغانستان دغسې یو قوي ستراتیژیک ملګري ته چې دوی ټول نظامي مصرف هم پوره کړي که د امنیت برخې ته راشو هم دفاع وشي کولی نو دې ته ضرورت لري د امنیت سپارلو برخې ته که راشو لکه څنګه چې نړیوالې ټولنې په دغه لس کلو کې ونه کولی شول چې افغان حکومت سره د امنیت په برخه کې یو ښه ملګری پاتې شي، افغان چارواکي افغان ځوانان ځواکونه وروزي او همدارنګه تجهیزات ورته اماده کړي، نو څنګه به وکولی شي چې دا دوه یا درې کلو کې دغه کار دا خبره تاسې وګورئ د ولسمشر په نننۍ پیغام کې دی غونډې ته و یعنی په عین وخت کې ولسمشر ډېرې احساساتي خبرې وکړې په زمن کې هغه ځینې مشکلاتو ستونزې چې دوی غربیانو سره لري امریکایانو سره لري دا هم په ګوته کړې. یو د دغه مشکلاتو نه دغه ننګونې دي چې مثلا امریکایان
موازی پی ارتیگان جور کړي دي د دوی د اداراتو سره او هغه لازم مرستې چې افغانان باید په دې لسو کالو کې مثلا هوایی قوت یا مدافع هوایی قوت ځکه امریکایان هم بباور دي اوس یو مشکل چې هغوی ته دی دا دی چې دوی هغه سلا چې افغانانو ته ورکوي په دې باورمن نه دي چې کیدای شي دغه سلا غلط لاسونو ته ورشي او بیرته خپل امریکایانو ته په منطقه کې په سیمه کې یو مشکل جوړ کړي. زه فکر کوم هغوی هم یو تضمین غواړي که داسې تضمین زموږ هیواد زموږ دولت نشي ورکولی چې دوی به دغه مرستې ځکه په نظام کې مشکلات شته دی. نظام ټول یو لاس نظام نه دی. په دې کې متاسفانه چې د منطقي د استخباراتو ایجنټان دي د سیمې د استخباراتو ایجنټان دي او نورو کسانو ته هغسې په نظام کې موجود دي چې هغه نړیوال هم متردد کړي دي په دې برخه کې چې دوی د زړه له کومې نه مرسته وکړي. یو حالت کشدار و مریض دی چې تر یو حده پورې افغانانو سره دوی مرسته چمتو دي او تر یو حده پورې دوی نه غواړي چې هغه ټول امکانات افغانانو ته خلاص. لکه څنګه چې تاسو شته ستونزو ته اشاره وکړه، د ستونزو تر څنګ څنګه شونی ده چې افغان ځواکونو ته تر 2014 کال پورې مسؤلیت وسپارل شي؟ ګورې دا یو خو 2014 کال پر تقریبا درې کاله موږ لرو یو خبره، بل دغه پروسه چې شروع شوی پیل شوی چې موږ تقریبا اوس اوه ولایتونه مسؤلیتونه افغانانو ته ورکړ، دا خبره ده که دغه همداسې مخ ته لاړ شي او دغه امتحان افغانان په صحیح توګه تیر کړي نو زه فکر کوم دا به شونی وي چې تر 2014 کال پورې دغه ټول امنیتي مسؤلیتونه افغانانو ته وسپارل شي. خو داسې نه دی چې افغانان به وتوانېږي چې دغسې زموږ هغه دښمنان چې ډېر قوي دي، هغه دښمنان چې ډېر مخفي دي، هغه دښمنان چې ډېر په پرمختللي سلاګانو او استخباراتو باندې سنبال دي هغه ته دوی پوره ځواب ورکړی شي. که موږ پوره تلاش وکړو، که موږ ډېر مسلکي فکر وکړو او نړیوال هم دې ته مجبور کړو چې دوی موږ سره دغه نظامي تعهد ولري چې دوی به موږ سره خپلې مرستې لکه چې څنګه دوی ویلي دي چې پس له 2014 کال پورې هم دوی ادامه ورکوي. یعنی یو خبره زه تاسو ته وکړم، دا معنی نه لري چې پوره 2014 کال کې به ټول ویدیزوال ټول ناټو ټول امریکایان د افغانستان څخه وځي. دوی به ځلو ځلو دا خبره کړی چې موږ به په کلونو کلونو پورې ډېر هم په افغانستان کې پاتې شو. د دې خبره معنا دا ده چې دوی به موږ سره یو تقویتي قوت موجود وي او دا به زموږ اردو زموږ نظام تقویه کوي. اوس زموږ داخلي مشکل ته راځو. زموږ داخلي مشکل دا ده چې آیا زموږ په نظام کې په اردو کې هغسې صادق وطنپال خلک موجود دي چې دوی وشي کولی چې د یوې خوانه خپل اردو سنبال کړي، یوې خوانه خپل اردو مخته بوزي، ښه تجهیز کړي، ښه روزنه ورته ورکړي، ښه صلاح ورته ورکړي، او د بله خوانه دغه نظامي تعهد چې د نړیوال تعهد دی موږ سره دغه تر ډېره پورې موږ سره پاتې ډېر مننه جناب صاحب. تاسو راته وایي کرزی یا حامد کرزی څنګه کولی شي چې د کیفیت او کمیت نظره افغان ځواکونه تقویت کړي تر څو وکولی شي چې واک او مسؤلیت ورته وسپارل شي؟ ګوره کرزی او یا د افغانستان دولت هغه پیمان چې امضا کوي په هغې کې خو نن دم وویلې او موږ هم په همدې فکر شي هم د افغانانو ګټې باید په نظر کې نیول شوې وي، هم د دوی ګټې په نظر کې نیول شوې. د افغانانو هغه ګټې چې افغانان یې ورته په ګوتې کوي، هغه ناخوالې چې د امنیت په باره کې د خارجیانو په وجود کې یا د موږ د کمی د ظرفیتو په اساس منځته راغلی دي، د هغې ورکونو په خاطر خپل هغه تعهدات چې د موږ سپاري باید خارجیان او امریکا خپلو تعهداتو ته صادقانه وفادار وي او هغه تعهدات چې موږ سره امضا کوي هغو ته صادق واوسي او هغه عملي کړي. یو او بل دا ده چې ګوره زه په خپله په دې تعهداتو کې او په دې پیمان کې په دې ټولو کې ټول ناخوالې په ګوته کېږي او په ګوته کېږي. نو هغه څنګه ګوته کېږي د افغانستان د ورته کرزی باید دې ته متوجه شي چې هغسې متعهد خلک هغسې ظرفیتونه چې مسلکي دي او دې کې تجربه لري او یا په کور کې نیول شوي دي یا له منځه شي دي په امنیتي ارګانو کې هغه بیرته باید راوغوتل شي، ځای په ځای شي، کار اهل کار ته وسپارل شي او خارجیان باید خپلو تعهداتو ته متعهد پاتې شي. په دې خاطر چې شونه دا ده چې تعلیم تربیه کې باید خارجیان کومک وکړي، دوی باید تجهیز کړي، باید تکمیل کړي، اکمال کړي، تعلیم تربیه کړي او بعد له هغې نه او دوی په کار
نار استخدام کی او په دې صورت کې کېدای شي چې بعد 2014 کال هم موږ افغانان خپل د افغانستان امنیت خپل وساتي. ډېره مننه اتمر صاحب. که تاسو راته ووایئ په افغان امنیتي ځواکونو کې د کمی او کیفي وړتیا کې د نړیوالې ټولنې رول څنګه ارزوئ تاسو؟ تر اوسه پورې خو دې یو موږ داخلي مشکل لرو د افغانستان ملي اردو زما په باور باندې تر اوسه پورې ملي شوی نه دی. تر اوسه پورې هم یعنې سیاسي دی ډېر ځای پورې. یعنې ستاسو منظور دا دی چې د اقلیتونو یا د هغه قوم نه پکې کسان زیات دي چې هغه یو قوم یا دوه قومو ته منسوب دی؟ ملي بله درسته ستاسو خبره. یو خو هغه د سیاسي احزابو او د سیاسي تنظیمونو نفوس پکې ډېر دی، د توکمیز نفوس پکې ډېر دی، ژبنیز هغه پکې ډېر دی. نو دغه ټول هغه ستونزې دي چې په ملي اردو کې موجود دی. زموږ ملي اردو الهجاري ملي اردو دی اوس. زه ارزو لرم چې دا یو وخت کې ملي شي. یعنی زه منځ یو افغان څنګه شونې ده چې ملي شي؟ دا داسې شونه ده چې دغه تعهد دغه احساس زموږ اردو سره هغه کسان چې دغه اردو کې حاکم دي دوی سره رامنځته شي، پیدا شي. دوی داسې احساس ونه کړي چې دوی د یو قوم د یو توکم د یو تنظیم غړي دي. رښتیا هم دغه ستونزه شته. د دغو ستونزو لکه څنګه چې تاسو ورته بیا هم اشاره وکړه، څنګه کېدای شي دوی ته داسې یو نظر یا عامه پوهاوی ورکړی شي تر څو دوی دغو شیانو پورې لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه ونه ګرځي؟ یو خو دغه د دوی خپله ذهنیتونه دي چې دوی د ملي تعهد باید ولري، بل د دغه مقاماتو د دغه مسؤولینو چې دوی د دې اردو مسؤول دي یا د ملي دفاع وزارت، دوی باید دغه مفکوره خلکو ته یا اردو ته ورکړي. تر اوسه پورې زه داسې یو شی نه وینم. تاسو وګورئ په خپله ملي اردو کې دغه اکثر افراد په هغه یو نظام کې دوی کار کوي چې یو احصایه یو څو وخته مخکې خور شو چې په درې میاشتو کې یا په شپږ میاشتو کې 40,000 کسان د اردو له لارې وتښتېدل. دغه یعنی تعهد نه دی. زه غواړم چې داسې ووایم چې که موږ وایو چې ملي اردو هغسې یو تعهد دی چې هغه کله چې اردو ته داخل شو نو تر آخر سلګیه د مرګه پورې هغه اردو ته خپل وطن ته خپل هېواد ته باید وفادار پاتې شي. هغه باندې چې ډېر چې ډوډۍ ورته نه رسېږي هغه د اردو نه فرار کوي، چې مثلا مر سلا ورته نه رسېږي هغه د اردو نه فرار کوي، چې معاش ورته نه رسېږي هغه فرار کوي. دا تعهد نه ښیي. دا د یو پیسو په مقابل کې کار ښیي چې لکه سړی مزدور کار ته پیسې ورکوي. او دغه اردو په دغه شکل صحیح نه ده. زه فکر مننه جنرال صاحب که تاسو راته ووایئ وسله اړتیاوې لري او دا کومې ستونزې لري چې باید حل شي ورته؟ ګوره د افغانستان اردو لکه څنګه چې اتمر صاحب وویلې دا ملي اردو نه ده، دا د معاش دپاره راغلی دي، دا اجیره اردو ده. په اجیره اردو وطن په اوسنیو شرایطو کې په آسیا کې خصوصا په افغانستان کې په دې شرایطو کې چې موږ یې لرو، په دې اقتصاد چې موږ یې لرو، په دې وضع چې موږ یې لرو، په اجیره اردو وطن نه ساتل کېږي. وطن ګوره قانوني اساسي حکم کړی ده چې باید د مکلفیت دوره دې اجرا شي. ولې د مکلفیت په دوره کې چې قانون اساسي پاشو دی هغې کې څوک هېڅ پوښتنه نه کوي، هغې ته څوک اقدام نه کوي. یاده ستونزه څنګه حلولی شو؟ دغه ستونزه څه کولی شي؟ مکلفیت دوره دې عاجله روی کار شي چې ملي شي، اردو ملي شي. او هغه ظرفیتونه چې تربیه شوي دي او تجربه لري او مسلکي دي هغه دې راول شي، دغو په راس کې دې ورکړل شي. بعد تر څو چې ملي اردو تر څو چې دوره مکلفیت رو کار نشي، ملي اردو به د یو 50 نفرو په لاس کې وي او 50 خلکو په لاس کې به وي، او دا به ملي اردو نه وي. د سختۍ په وخت کې دغه اجیره اردو به وي، همدا اجیري معاش به اخلي. د معاش په خاطر راغلی دي چې سختۍ راشي، دا به خپل وظیفه هم پرېږدي، په مرګ ته ځان نه ورکوي. ولې مکلفیت دوره د مکلفیت دوره ده. ګوره مکلفیت دوره ته ډېر خلک مشکلات وایي، موږ مشکلات لرو. مشکله نه ده. ګوره یو لکو 10,000 نفره موږ محصلین پانتونو ته امتحان ورکوي، ولې دغه نه کېږي؟ ټول نه کامیابېږي، یا 10,000 یا 40,000 نفره پاتې د نور همدغسې بېکاره پاتې کېږي. په قانون د مکلفیت کې حکم داسې د قانون د مکلفیت حکم کوي چې هر دوه زپاس باید یو کال عسکري وکړي او هر لیسانس باید شپږ میاشتې عسکري وکړي. دغه دوه زپاس هغه وخته پورې مقرریږي نه،
وظیفه ورکه ترڅو چې د مکلفیت دورې ترخیص نه بیا اخیستل مانه نه د دې ترڅنګ لکه مخکې مې چورته اشاره وکړه د ولتیا په وړاندې د پولیسو د ولتیا په وړاندې باید اقبال شي باید د هغه سینفونه چې اردوی نه لري باید هغه عادل ایجاد شي لکه هوایي ځواک د دافع هوا استحکام دا باید ایجاد شي او دوی باید تعلیم تربیه کې جدي حسوي شي کار د اهل کار ته وسپارل شي او دغه په دې اساس مونږ کولای شو چې اردوی ملي مکلفیت دوره د عاجل شروع شي هغه د محصلینو نه دې شروع شي په شهراتو کې دې شروع شي مثلا مزار په ښار کې امکانات شته د کابل په ښار کې رئیسانو زمن په اروپا کې تعلیم کوي د جنرالانو زمن په اروپا کې تحصیل کوي غریبو بیچاره په کور ناسته یا طالب صاحب ځای کېږي د ډوډۍ په خاطر دغه یو سلسله ده چې د شهراتو نه باید مکلفیت دوره داسې ایجاد کړي چې څو په وطن کې صلح راځي او کلو ته هم د مکلفیت دوره ورسیږي که هر وزیر هر رئیس هر جنرال د خپل ځان د خپل زمانو نه شروع کړي هم اردو د موږ تقویه کېږي او هم مکلفیت دوره ایجادېږي او دغه اساس ده چې موږ خپله اردو ملي اردو کړو ډیره مننه اسمر صاحب که تاسو راته ووایئ افغان دولت څنګه کولای شي چې د خپلو ځواکونو ولتیا او کچه دومره لوړه کړي تر څو امنیت ته آماده شي تر څو امنیتي مسؤلیت په خپله غاړه واخلي ګورئ دا پروسه ډېر بطي روانه ده نن د کرزي صاحب په خبرو کې او دا و چې د په هلیکوپتر کې د حق نه د لویې جرګې ماڼۍ ته ورسېده او دا یو مثال هم ویله چې ما د تیارې نه ولیدل چې څومره کابل ښار شګفانه شوی تعمیرونه پکې جوړ دي نو د دې نه تاسو پرتله کولی شئ چې امنیت په کوم کچه روان دی خپله رئیس جمهور چې په یو کیلومتر کې په هلیکوپتر کې لاړ شي دغه زموږ ظرفیت ښیي حالان چې د یو رئیس جمهور مکلفیت دا دی چې څومره د خلکو سره نږدې شي ځکه رئیس جمهور دی رئیس جمهور د خلکو د ولس مشر دی نو د دې هغه حرکت تاسې ګورئ موږ زه فکر کوم چې زموږ امنیتي ستونزې د لس کالو نه د نهو کالو نه اوس ډېر زیاتې دي دا یو ډېر لوی ننګونه ده لامل د دغه ستونزو څه دی لامل تاسې وګورئ چې زموږ ضعف مسلکي بودن زموږ په سیستم کې د ګاونډي هیوادونو د استخباراتو شتون زموږ بې کفایتي په نظام کې زموږ په رهبري کې دغه ټول د دغه حالتونه دښمن ګټه اخیستلی تر اوسه پورې دغه چاودنې تاسې وګورئ دغه ترورونه تاسې وګورئ دغه انتحاریان تاسې وګورئ چې د کابل په ښار کې دننه د ولسمشر د ماڼۍ نه یو کیلومتر لرې دوی عمل کوي دغه خپله موږ ته دا راپه ګوته کوي چې زموږ امنیت ډېر ستونزمن دی او موږ به ځان هوښیار کړو که ځان هوښیار نه کړو که ځان مسلکي نه کړو که دې ته توجه نه کړو خدای نخواسته سبا به دغسې حالت ته رسېدلو چې د هغه توان به ونه لرو چې حتی خپل ځان وساتو خپل ولس وساتو په ټولیزه توګه باندې افغان دولت باید د دې په مقابل کې څه وکړي څه کول په کار دې لپاره تر څو دغه اردو باید مسلکي کړي اردو باید ملي کړي لکه چې جنرال صاحب ویلي ټول مسلکي کسان راغون کړي په سمت نه کېږي په ژبه نه کېږي دا ملي منافع دی دا ملي حاکمیت دی دا داسې یوه خبره ده چې ټول باید یو کټګوري دې دپاره نه وي هر څوک حق لري چې د دې وطن دپاره مکلفیت لري چې د دې د وطن دپاره یو کال خدمت وکړي د هغه په بنیاد نه د پیسو په بنیاد نه د سمتو ژبه په بنیاد نه د تنظیم په بنیاد بلکې د هېواد د حق د ادا کولو په بنیاد باندې دوی باید د مکلفیت دوره ترسره کړي او دا د مشر نه شروع شي لکه جنرال صاحب ویلي د وزیرانو د رئیسانو نه شروع شي به ښکته لاړ شي ولایاتو ته لاړ شي ولسوالیګانو ته لاړ شي کلیو ته لاړ شي مننه دغه د ولتیا کومه پروسه چې د پولیسو ده د دې کوم مهم ټکی دي چې په دې باندې زیات اغیزه لرلی ده او فساد په دې اړه څه کړي دي لپاره چې ځواکونه باید ښه غښتلي وي د دې په مقابل کې فساد هم مهم اغیزه لري او کنه نو فساد خو دا خو طبیعي خبره ده فساد خو اغیزه لري چې په کوم ورګان کې فساد موجود وي فساد خپل رئیس جمهور نه نو ویلي چې موږ په دولت کې فساد موجود ده او فساد په مقابل کې باید جدي مبارزه وشي دا وخت دا ډېر یعنی فساد ده فساد په ارګانو امنیتي ارګانو کې چې د موږ امنیت د حالت رسولی ده چې اصل ظرفیتونه له منځه ځي او دغه غیر مسلکي
د فساد په اصول په وجود کې هغه ځای په ځای کېږي، ولې دولت ته او مسلک ته او ارګان ته مفید نه واقع کېږي، بلکې ورځ په ورځ د بې امنیتۍ هغه زیاتېږي، بې امنیتۍ زیاتېږي او خلکو ته تکلیفونه او زجر او مشکلات خلکو ته ایجادېږي. نو پس د فساد په مقابل کې باید جدي مبارزه او یو بل ده، یو شی زه بل صافه حساب ته وایم، په امنیتي ارګانونه، امنیتي پرسونل، هر څوک چې په امنیتي ارګانو کې دي قانونا دا باید بې طرفه وي. هر امنیتي ارګان مثلا پولیس در که چېرته پولیس په یو حسب کې شامل وي، حاکمیت دولت څوک نشي تضمینولی، باید پولیس او اردو، ملی اردو، ملی اردو شي او د سیاست نه باید وباسي، دا یو بې طرفه ارګان وي او په سیاست کې مداخله ونه کړي. او نن د موږ اردو هم ملي نه ده او سیاسي اردو ده، او پولیس هم د موږ ملي پولیس نه دي بلکې سیاسي پولیس دي، د اشخاصو په ارتباط، د اشخاصو په ارتباط، اشخاصو راوستلي دي، اشخاصو ته وفادار دي، او خپل تنظیم یا خپل حزب او یا خپل کوم مرام چې دای په کې تربیه ما کې توافادار نه وطن ته. دوړ نه ډیره مننه چې په دې باس کې موږ سره ګډون وکړو. کوم مننه درنو لیدونکو، دا و د خبرو اترو خبرونه چې ستاسو درنه چوپړ ته موړاندې کړ. تربیه هم په لویه مهربان خدای سپارم. سو کال ورامه سي.